شروع کوم بنوم دلوې خدای چې بخون کې او مهربان رب دې د وړې شګي سینه کې را تخکارې د وړې شګي سینه کې را تخکارې د خپل ذات زره زره کې را تخکارې لوی خدایا وجود دې او لوی محمد دې خکار نه خو په هر څه کې را تخکارې واه ډیرو عزتمندو قدرمند مشران امزول ورونو ستړي مشي په خیر علي څنګه چې تاسو ته پته ده دا نن نه ما خام دا د رنگونو ما خام دا د خنداګانو ما خام دا د ګډاګانو ما خام دا د پښتو موسیقۍ په سپیشل سازونو باندې سرشب ما خام دا د پاکستان اسوسییشن انتخابات شوی دي او په دغه انتخاباتو کې چودري خالد صاحب او دا غمرګرو ډیر په واضح اکثریت او ډیر په مړانا بریالی توب در لاسه کړی دی کټه کړی را د اغې په خوشحالۍ کې پاسون ټی وی او جلالا د پاکستان پاکستانیان چې دلته سور دي او پښتانه چې سومره دي دا غې ټولو په استازي توب او نمائندګۍ باندې دلته کې کړی مونږه د خپل طرفه او په یوې کې د میشتو شپږو لکو پښتنو لخوا د پاسون ټی وی دخوا د جلالا دخوانه چودري خالص صاحب ته او دا غمرګرو ته مبارکي وایو او تمه تلرو چ مخ کې څنګه د خپل کمیونټي د خپل خلکو د خپل لس خدمت کړره دا واري به مو دغه سدا سنټر ودان او آباد لري چې ټول پاکستانیان او پتیره تیر پښتانه دلته کې راځي او دغه سي ثقافتي او کلتوري اکټیویټیز دلته کې کیږي ادبي پروګرامونه دلته کې کیږي زموږ د خالد صاحبنا او دغه مرګرو نه ډیر زیات تمره ډیر خوږی خوږی سندرې هم تاسو لپاره وړي اترنونا سازونا ډیر رنگین پروګرام دی ان شاء الله تعالی تاسو به ډیر خوند اخلي تاسو ټول مشرانو ته واري بیا د پاسون ټي وي لخوا په خیراله وایو او ډیر مننه هم کوو چې په خپل راتګ دین نن نه غونډې ته او دې مې خپل ته خپل بخلي کړ سمې خبر السلام علیکم بھائیوں اور بھائیوں بہن ہے ہی نہیں آج کی شام پاسون کی ٹی وی کے نام اور ایم ڈی جی لالا اور پختون کمیونٹی کی طرف سے پاکستان سوشل سینٹر کے نو منتخب صدر چودھری خالد اور ان کی ٹیم کی جیت کی خوشی میں منعقد کی گئی ہے اور ہم امید کرتے ہیں کہ پچھلی دفعہ کی طرح اس دفعہ بھی تمام کمیونٹی کو ساتھ لے کر چلیں گے اور اپنا تعاون ہمارے ساتھ جاری رکھیں گے ماں ٹول اور ازد بلو کم من لے دلالا ماں ٹول اور ازد بلو کم من لے دلالا دا یو ما خام میزان پسیلی کلے دلالا او یو کست چرازی اڑی زما د ذات بدرنگائے یو کست چی اڑی زما د ذات بدرنگائے یو کست مہربان دے بلا کلے دلالا دا پاکستان اسوسییشن سینئر نائب صدر زمنگ ڈیر تکڑا مرگرے پو وطن پخپل کام پخپل لس پخپل خاورا مین مرگرے احسان سے انجینئر احسان اللہ دل تک ناستے ڈیر تکڑا لگتے ڈیر تکڑا زلمیرے ڈیر خیراز ذہن لری او دخپل وطن او پخپل خاور مین دے زکر پی منگا مینو ڈیر پا عزت ڈیر پا احترام پانے غلب بلن اور کم چراشی او اغا چکم دے مل منو تا پا خیرالی ہوئی جناب انجینئر احسان اللہ صاحب دا پاکستان اسوسییشن